بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ګرانو ډاکټر صاحبانو ته سلامونه احترامات خدای دې وکړي چې تاسو روغ او جوړ اوسئ ډاکټر صاحبانو راځو زموږ دریم لیکچر نن ورځ هغه سارسس آف ډرگس دی سارسس آف ډرگس یا ډاکټر صاحبانو د درملو منابع منابع د درملو ډاکټر صاحبانو دا معنی چې دا درمل په دنیا کې له څه شي څخه جوړیږي څه شي څخه په لاس راځي ډاکټر صاحبانو نو د درملو منابع یا ڈاکٹر صاحبانو سارسس چکم دی آگاہ ڈاکٹر صاحبانو پہ پنجہ قسم دی اول ڈاکٹر صاحبانو مائکرو اورگانزمس مائکرو اورگانزمس یعنی مائکرو اورگانزم سے درمل جڑے گی ڈاکٹر صاحب مثلا وائرس سے جڑے گی بکتیریا سے جڑے گی پلاسٹا سے جڑے گی دا اوبخی دا پرازیٹ سے جڑے گی اور ہمدارنگا ڈاکٹر صاحبانو ڈیرے مائکرو اورگانزم دی چی ڈاکٹر صاحبانو دا مائکرو اورگانزم سے درمل جوړی دل شي ډاکټر صاحبانو معمولا د واکسینونو چې تاسو ګوري دا خپل درمل دي او دا ډاکټر صاحبانو د چینه جوړیږي ان د دې مایکرو اورګانیزمونو د لایف پولیس کرایډونو نه جوړیږي کنه نو ډاکټر صاحبانو اوله خبره دا ده اوله منبع د دواګانو دا شو چې دواګان ډاکټر صاحبانو اکثره او اکثره د مایکرو اورګانیزمونو څخه جوړیږي مایکرو اورګانیزم چی شته وي مثلا وایرس مثلا بکتریا مثلا پرازیت مثلا فنګس او داسې نور مثلا ایلجیان او داسې نور ډاکټر صاحبانو د مایکرو اورګانیزمونو څخه درمل جوړیږي مثلا دوه دواګانې مثال کې درته راغلي لکه پنسلین او بسیټراسین چې دا ډاکټر صاحبانو د مایکرو اورګانیزمونو څخه دا دواګانې جوړې شوې دي بل ډاکټر صاحبانو پلانټس دي نباتات دي نو ډاکټر صاحبانو معمولا دواګانې د نباتاتو څخه په لاس راځي په نباتاتو څخه جوړیږي مثلا ډاکټر صاحبانو مورفین دوا ده د درد لپاره ډایجوکسین دا چې زړه ناروغیو اریتمیاګانو کې کارول کیږي کوینین دا چې د ملیریا دوا ده ډاکټر صاحبانو په ملریا کې کارول کېږي ډاکټر صاحبانو دغه درې واړه دواګانې اوس هغه دواګانې دي چې دغه د نباتاتو څخه جوړیږي نو ځکه ورته څه وایي پلانټس پلانټ سارسس ډاکټر صاحبانو دویمه منابع د دواګانو چې پلاس ته ور ناراضي دغه چې ده پلانټس دي یا نباتات دي نباتات څخه راځي لکه مورفین لکه ډایجوکسین او لکه کوینین دا دواګانې ډاکټر صاحبانو د درد دوا ده د زړه د بې نظمۍ دوا ده چې کله زړه پاریتمیا شي همدارنګه کوینین د ملریا دوا ده او دغه دواړه دواګانې ډاکټر صاحبانو دغه د میکروب ضد دواګانې دي اینټي بیکټیریل دي ها درې ما منابع ډاکټر صاحبانو هغه انیملز دي انیملز کله کله ډاکټر صاحبانو نړۍ پرمختګ کړی د حیواناتو څخه ډاکټر صاحبانو درمل جوړیږي د حیواناتو څخه د هغې د حیواناتو هورمونونو څخه د حیواناتو د انزایمونو څخه ډاکټر صاحبانو څه کېږي درمل جوړیږي مثلا ډاکټر صاحبانو د حیواناتو څخه کوم درمل جوړیږي دوه دانې مثالونه راغستي لکه انسولین او لکه اډرینالین نو دا ډاکټر صاحبانو انسولین وسوګوي کنه دا یو حیوان نه اخیستل شوی دی حیوان چې دی جوړیږي سلکیږي او جوړیږي انسولین او به انسان ته تطبیقیږي همدارنګه اډرینالین وګورئ تاسو انسولین ډاکټر صاحبانو یو هغه دوا ده دا انسولین په خپل هورمون دی په بدن کې خو ډاکټر صاحب شکر ناروغي کې انشاءالله مونږ خو قربانې خبرې وکړو په خیر سره تلونکي کې بل کلاس ته یادونه شوې مو انشاءالله تاسو د خیر سره تلونکي دي انسولین ډاکټر صاحبانو هورمون دی په بدن کې چې دا په بدن کې ګلوکوز راخلي او انساج ته ورکوي تر څو په مصرف ورسیږي نو که چېرته په بدن کې کمی کې به د انسولین د دوا په شکل ډاکټر صاحبانو انسان ته مونږ ورکو نو دغه انسولین ډاکټر صاحب چې د حیوان څخه په لاس راځي بل ډاکټر صاحب اډرینالین دا چې دا هم د هغه دوا ده چې د حیوان څخه په لاس راځي او په ډاکټر صاحبانو په ټیټ فشار کې کارول کیږي اډرینالین په ټیټ فشار کې منرالز ډاکټر صاحبانو منرالونه دي منرالونه لکه کلسیم لکه پوتاشیم لکه ویټامینونه داسې نور ډاکټر صاحبانو زینک او آیرن اوسپنه ډاکټر صاحب دا ټول شی دي دا منرالونه دي ډاکټر صاحبانو البته ویټامینونه په منرالونو کې نه راځي نو منرالز ډاکټر صاحبانو د ځینې دواګانې بیا د منرالونو څخه جوړیږي مثلا زینک ده زینک دغه زینک اوس ډاکټر صاحب منرال دی او د دوا په شکل اکثر ماشومان د شربتونو باندې فکر کړي حالات کې چور کوي زینک زنک سلفیٹ پیلی کرے کنا پس ولی دے شربتوں بس زنک سلفیٹ یہ سالات کی معشوم کے ورکی بل ڈاکٹر صاحبانو آئرن دا وس پنا چکم خونے دے پار کارول کی گی نو ڈاکٹر صاحبانو دغ دوانا من بھی چدے دا ڈاکٹر صاحبانو دے چھین دے پار دغ دوانا دوا درمل چھو سا خپلا سرا جی دا ڈاکٹر صاحبانو مندالون سا خپلا سرا جی بل ڈاکٹر صاحبانو بایو ٹیکنالوجی دا بایو ٹیکنالوجی ڈاکٹر صاحبانو بایو ٹیکنالوجی دیتا وئی چې ډاکټر صاحبانو کچیر ته د یو ژوندۍ جسم د یو ژوندۍ موجود یو برخه راواغستل شي ډاکټر صاحبانو او هغه ډاکټر صاحبانو د انسان د ډي ان ا سره یو ځای کی او یا ډاکټر صاحبانو د یو نبات ډي ان ا راواخلي او د انسان یا د حیوان د ډي ان ا سره یو ځای کی
او په ټیکنالوژي په بیس باندې هغه باندې کار وکړي ډاکټر صاحب، او هغه نه یو نوې دوا جوړ شي. دې ته وایي ډاکټر صاحبانو چې بایو ټیکنالوژي ودا وایي ډاکټر صاحبانو. مثلا لکه ډی این اے ټیکنالوژي، مثلا ډی این اے ټیکنالوژي، ډی این اے ټیکنالوژي څه ته وایي؟ مثلا د یو نبات ډی این اے راخلي، د یو نبات ډی این اے راخلي او د انسان د ډی این اے سره هغه په لابراتوارونو کې دنیا لګي، ډاکټر ډېر غټ کار کوي لابراتوارونو کې. د هغې ډی این اے دواړه چې کوي په ټیکنالوژي په اساس باندې یوځای کوي، او هغې نه یو نوی شی جوړیږي، یو نوی پروډکټ ورنه جوړوي، یو نوې دوا ورنه جوړوي. نو دغه دوا چې بیا په دغه ډی این اے تخنیک باندې په لاس راځي، دغه ته بیا څه وایو؟ بایو ټیکنالوژي یا ډی این اے ټیکنالوژي. نو ډاکټر صاحبان دا و زموږ ستاسې د درملو منابع، یعنې دا ډاکټر صاحبان معمولا په لابراتوارونو کې د ډی این اے د ټیکنالوژي په اساس باندې جوړیږي. ډی این اے ګانې راخلي یو بل شی، لکه مثلا دغه اصلاح شوي تخمونه که وایو، اصلاح شوي تخمونه فکر مې کنه څه وخت مخکې وایي هندوستان نه وایي کیلې راغلې وي افغانستان ته، کنه ډېرې غټې غټې کیلې وي، یو څلوېښت روپۍ کې پنځوس روپۍ یو دانه وایي، ډېرې غټې کیلې وي. ښه دا کیله نو دا هندوستان کې شته، دلته نشته. ولې؟ هلته د دغه کیلې ډی این اے څه شوې ده؟ ټیکنالوژي، بایو ټیکنالوژي پرې شوې ده. د دغه کیله چې دا دومره ښه جوړه شوې ده، د دې ډی این اے کې داسې تغیرات په ټیکنالوژي راوستي دي. نو دا ځکه د هغوی پروډکټ داسې مخکې تللی. بس ځینې غنم وګوره، وایي د پلانکي ملک غنم ډېر ښایسته غنم دي، ډېر قوي، ډېر درست کوي، ډېر زیات کیږي. هغه ډاکټر صاحب دغه شی ده چې لابراتوارونو کې ډی این اے ټیکنالوژي په اساس کار شوی. نو ډاکټر صاحبانو، دا بایو ټیکنالوژي اخرنی ډاکټر صاحب منبع وه چې لابراتوارونو کې د ډی این اے د تخنیکونو په اساس باندې نوي درمل جوړیږي، او دغه درمل ته بهشوی منابع ته به څه وایو؟ بایو ټیکنالوژي یا ډی این اے ټیکنالوژي میتود. نو ډاکټر صاحبانو، زموږ استاد نن ورځې درس په خیر سره پای ته ورسېدو. باقی مو په لاس پارم، خوښ، خوشحاله او سوکاله اوسئ.